so much, Abdul Wasit. After the presentation of Abdul Wasit, this time I would like to invite Mr. Fawad Khan to present his presentation. انسان زیات کارونه کولی شي خو کمپیوټر د هغې نه زیات کولی شي. داسې کارونه بعضې دي چې هغه انسان نه شي کولی کمپیوټر یې کولی شي، خو کمپیوټر داسې کارونه چې کمپیوټر کولی شي خو انسان یې نه شي کولی. د هغې په ځای کې بیا ما یو دغه کړی او دا مې یو سټ پیپر دغه کړی او کتلی او په دې باندې بیا زه لږ سټډي مې تشرو کړم د دې کې نو په هغې کې بیا ما ته سلک آیډیا مې راو شو. په هغې باندې زه بیا د هغې نه بعد ما هغه وکړو یو سلاډ مې تیار کړو. په هغې کې ما لیکلي چې د هیومن او د کمپیوټر په منځ کې څه دغلی هیومن دا چې د هیومن برین کین ناټ بی اپډیټ او کمپیوټر چې کمپیوټر کین بی اپډیټ وذ د لیټسټ ټیکنالوژي. زیات کار داسې دی چې هغه د آنلاین ډایرکټ کمپیوټر باندې کېږي خو د هغه انسان پخپله نه شي کولی. هغه خامخا به هغه د کمپیوټر نه یو دغه اخلي انفارمیشن به اخلي او هغې باندې په ترو باندې یو بیا دا خپله تلل غواړي. کمپیوټر اکثر یوزر کمپیوټر چې دا د یوزر نه بغیر نه اکسس کېږي. بیا وګورو کمپیوټر د هیڅ ټیپ کمپیوټر انسان چونکې ټول اولنی انسان چې دا حضرت آدم علیه السلام راغلی د هغې نه بعد اول انسانان ډېر زیات راغله. هغې نه بعد وروسته په 1970 کې چې بیا کمپیوټر شو نیویا شو د هغې اولنی هسټري کم دغه چې راغلی هغه دا وي چې زموږ سره په کمپیوټر کې اول کمپیوټر چونکې د غټې کمرې عمره یو دغه ساس کو هغه یو سایز او بیا هغې کې هغه ورو ورو پروسیسنګ کوو بیا هغه نو هغه سره اول ویکیوم کمپیوټر چې دی دا په 1950 کې راغلی. دا زموږ سره ون بیډ ون سایز لکه د دې سایز چې په وخت کې ډېر زیات غټ و یو ډرم سټایل د رومن و هغه په هغې کې کار کېدو. بیا ورو ورو انسان یو نوی نوی پراس دغه کو او ورو ورو د کمپیوټر کنټرول د هغې سره لږ لږ سپیس دغه کېدو او هیټ او کم نه دی هغه خاص یو خو سپیس یې ورو ورو کمېدو. نیکسټ سلاید اوس کمپیوټر چې دی که نه نو د دې کې دا بنسټ چې انسان ډیپینډ چې څومره کوي دا په پور باندې کوي څومره چې دوته پور میلا ښه میلا وي کې دومره انسان پوره ډیپینډ کولی شي هغه او د لږ دغه چې کم دی کمپیوټر د هغې ټول دغه چې دا په الکتریسټي باندې دی چې څومره د دې الکتریسټي سیوا وه د کمپیوټر نو دا به دومره ښه پرفارمنس کولی شي. یا آئیم دیگه لگل بستایت که جی آئیم اگود این ویپن این کریکن او آئیم اگود کمپیوٹر این لاجک سمسر انسان چی ان لاجک میں خبری او دغه کولی شن دا پی او عام خب دغه بل طرف منی کولی شن او کمپیوٹر تا جی کمون دغه ور کون دا بل سمسر پی او لاجک تر کمان دیگه بیگه The energy computer have the potential to increase the speed of the ambient transmission. So the come the energy give the ka ari pa mak ki slide ki la ri da ma discuss ko da kam the writing jama ka len da ri na mak ki da ma ante explain ko che the different aw the energy sumai sumai ki computer da electricity barabar da di bas speed aw hard disk da sumai da ba ro da ri speed aw da ba khabar aw da bi da de land tip ki اوس د انسان او د کمپیوټر په منځ کې چې کله میموري سیوا وي نو کمپیوټر به برابر وي او هلته به زموږ سره بایولوجیکلي نیورو سیستم سر دا هغه نیورولوجیکلي کم هغه نیورو سیستم دی سر چې انسان یو ځای ته ځي او هغه میموري پاو یا لاس هر ځای چې خوب شي اتوماتیکلي به دا اکدم د هغې ذهن ته لاړ شي چې ستا پلان کې ځای او مډیوس خوب شي او هغه به اکدم هغه خپل دغه راونیسي چې آیا زمان انسان لکه زما په بدن کې داسې یو دغه را ننوتو چې هغې دغه شان د دې اټومیټک جوت کمپیوټر ته هم پته لګي
چې کله دا یوزر کنډیشن دته پته ولګي چې او ماته یو یوزر راغی او دا ځه بیا کوم د بچی بیا دی کې دادی چې د هیومن کمپیوټر هیومن برین او کمپیوټر دغه چې پاورفل پټرن دغه کنډیشن او های کیپیسټی میموري د دې کې کمپیوټر کې زموږ سره های کیپیسټی میموري وي او الته چې کوم دي دا غیا کوم انسان نه وي کنده ټول په پہچان باندې راځي چې دې سره پاورفل سلیکټ یو اټنشن او دې کې پر مړ میموري دې کې دا کمپیوټر کې زموږ سره بیا میموري چین دا پرمننت وي انسان هیڅ پته نه لري کا دینه چې وخت راځي دینه خبره یې شي خو نو کمپیوټر دې چې نه چې دینه پرمننت میموري دینه چرته چې نه راځي کی یې کی دې یا په نن سلاټ کې کمپیوټر په فرست ټایم چې کله دا وشو نن سلاټ کې هغه به دې یو کمپیوټر سلاټ په دې ډول کې کمپیوټر کې یو بټه کمره دا راځي نو مې کله بیا دا وې پورو کې پروسیسنګ هېدو او هغه په یو چې دې یو لپټاپ په شکل کې موږ سره ځکه